څنګه کولی شو چې د یوټیوب په ویډیو باندې ویوز او لیدونکي زیات کړو؟ تاسو ته ښکاري چې دغه ویډیو 21,000 لیدونکي اخیستي دي، همدارنګه د دغې ویډیو لیدونکي چې دي 10,000 دي، دغه همداسې 9,000. همدغسې ښکته چې پسې راځئ، دغه ټولې ویډیوګانې ښې سمې وایرل شوي دي او ډېرو کسانو ته رسېدلي دي. سلامونه قدرمنو لیدونکو، په دې هیله امید چې تاسو به روغ جوړ، خوشحاله او صحتمنده وئ. په نن ویډیو کې به تاسو ته همدغه طریقه در وښیو چې څنګه کولی شو په یوټیوب کې ویډیو فریو ته بوځو تر څو وایرل شي او ډېر کسان یې وویني. دې سره به ګټه دا وشي چې تاسو ته به سبسکرایب هم ډېر راشي، همدارنګه تاسو کولی شئ بیا ډېر زیات پیسې ورباندې وګټئ او دغه کوم شرایط چې دي مثلا دغه 1000 سبسکرایبز دي او همدارنګه 4000 ساعته واچ ټایم دغه تاسو کولی شئ بیا په ډېرې اسانۍ سره پوره کړئ. که چېرته تاسو وګورئ په دې ویډیو باندې 21,000 نه زیات لیدونکي راغلي دي، 529 ساعته واچ ټایم ورباندې راغلی دی، همدارنګه سبسکرایب هم چې تاسو وګورئ دغه 621 سبسکرایب ورباندې راغلي دي. دا څنګه دومره وایرل کیږي، په دې ویډیو کې به تاسو ته دغه ټریک در وښایو. اول خو به تاسو دغسې یو خوندوره موضوع انتخابوئ چې هغه د خلکو لپاره ډېره جالبه وي، همدارنګه د خلکو اړتیا هم هغې ویډیو ته یا هغې موضوع ته زیات وي. نو بیا چې دا طبیعي خبره ده چې ستاسو ویډیو به مخکې ځي. دوهم سټیپ دا دی چې تاسو به دغه د ویډیو لپاره یو ښه تمبنیل جوړوئ، یعنې دغه عکس چې تاسو ته ښکاري په هغه اوله کې چې تاسو ته ښیي، نو هغه به تاسو د ویډیو لپاره یو زبردست او خوندور عکس جوړوئ او بعد له هغې به تاسو یو ښه ټایټل هم انتخابوئ. تاسو ته ښکاري دغه ټایټل او عنوان دا باید ډېر لنډ او ډېر واضح وي. دغسې ټایټل وي باید چې کله هم څوک په اول وار سره ویني او هغه ټول موضوع معلومات درته وشي، نو دغه رقم ته یو خوندور ټایټل به هم ورته انتخاب کړئ. بعد له هغې راځو تاسو ته دغه په نور هم په ایډیټ کې درښیو چې کوم سیټینګونه باید وکړو. دغه د پنسل نشان ته راځو او په دې کې دغه نور کوم سیټینګونه چې ضروري دي هغه هم تاسو ته درښیو. په دې کې تاسو کولی شئ دغه کوم تمبنیل چې دی دغه بیا په بل وخت کې ورته بدل هم کړئ له دغه ځایه څخه، خو خیر موږ اوس دا نه ورته بدلوو او دغه ځای کې بیا تاسو کولی شئ یو ډسکریپشن هم ورته ورکړئ. ډسکریپشن کې تاسو هغه ویډیو چې تاسو یې جوړوئ د هغې اړوند تاسو یو لنډ شانتې پوهاوی ولیکئ یا مثلا یو څو کرښې معلومات ولیکئ. همدارنګه تاسو کولی شئ په دې کې هیشټیګونه ورکړئ. د فیسبوک او همدارنګه د نورو صفحو لینکونه کولی شئ په دغه ډسکریپشن کې یو ځای کړئ، هیشټیګونه ورکړئ. دا ډېر مهم دی، که چېرته تاسو دغه سیټینګ هم پکې په ښه ډول سره ترسره کړئ ستاسو ویډیو به ډېره ښه وایرل کیږي. کله چې دا کار هم وکړ بیا به له هغې وروسته تاسو راشئ دغه ټاګز، شارټس، ریمیکسینګ دغه ټول موارد دي، خو دې کې تر ټولو زیات مهم چې د هغه ټاګز دي. په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او دغه رقم ته ټاګز به ورته ولیکئ. مثلا دغه کومه ویډیو چې ده د هغې اړوند تاسو کولی شئ ډېر ټاګز ورته ولیکئ، د هغې اړوند جملې ولیکئ، د هغې اړوند معلومات ولیکئ، همداسې لنډې لنډې جملې چې تاسو ورته ولیکئ، بیا به هم چې دی ستاسو ویډیو د وایرل کېدو چانس بیخي زیاتیږي او تاسو کولی شئ چې بیا خپله ویډیو فریو ته بوځئ. په دې کې بله مسله ده، زه دغلته راځم انالایټکس ته. دغه ریچ تاسو ته ښکاري، دغه ریچ په دغه کې دغه ریچ تاسو ته ښکاري، دغه یې وینو چې یعنې دغه ویډیو تر څومره کسانو پورې رسېدلی ده. تاسو ته ښکاري دغه ویډیو تر 1,000,000 کسانو پورې رسېدلی ده، خو ولې دا څومره کسانو کتلې ده؟ له دې څخه 21,000 کسانو لیدلی ده. او دغه سی ټي آر یې بیا چې دی څومره دی؟ سی ټي آر مطلب دا چې کلیک تھرو ریټ، دغه سی ټي آر چې څومره هم لوړ وي نو ستاسو دغه ویډیو چانس د وایرل کېدو بیا ډېرېږي، خو دا اوس کم دی، یعنې 1.5 هم کم دی. دا که چېرته تر 4-5 پورې وای دغه ویډیو به تقریبا دومره کسانو ته چې مخې ته ورغلی وای، دا به اوس تر 80,000 کسانو پورې کتلی وای. خو دا چې اوس سی ټي آر کم دی، کیدای شي دغه په تمبنیل کې کوم مشکل وي یا کومه بله مسله وي، خو بیا هم لیدونکي په کافي اندازه ورته راغلي دي. نو کله هم چې دغه سی ټي آر لوړېږي ستاسو لیدونکي ورسره زیاتېږي او کله چې ستاسو لیدونکي زیات شي بیا دغه سبسکرایب او واچ ټایم دا ټول په خپله سره زیاتېږي او هغه شرایط چې تاسو ته یوټیوب ږدي هغه په ډېر کم وخت کې تاسو کولی شئ بیا پوره کړئ. نو دغه واز مونږه د نن ورځې ویډیو تر بیا به چې ستاسو لپاره راځو. د خدای په امان.